د خیر راپور ډیرو قدرمنو لیدونکو سلامونه نیکهله مې منې په دې هیله يم چې روغ جوړ خوشاله بسته ډیرو قدرمنو لیدونکو د نن ورځې خیر راپور لپاره بیا هم راغلی یو د کابل ښار سره چوک سیمې ته د پل خشتي جماعت مخې ته نو دغلته د خولیو او پکولونو د کندهاري خولیو کاروبار لږ څه جوړ دی نو دغې دوستانو ویل چې راشه دلته یو راپور جوړ کړه چې دا کاروبار ولې دومره بازار د خولیو ګرم دی نن راغلی چې دلته یو راپور جوړ کړو نو د نن ورځې خیر راپور هم راسره تر پایه وکړو ډېر قدرمنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي زموږ ګران دوست موږ څنګه کې ولاړ دی دام دغلته خولیګانې او پکولونه خرڅوي د سره خبره اترې کوو د کاروبار په اړه موږ خو چې خبر شوي په دې وروستیو کې د قندارۍ خولیو بازار لږ څه ګرم دی سلام بیادر خوب استي علیکم السلام تشکر زنده باشین میگن دمی روزا اخر کلا قندارۍ زیات فروش داره خوب از نسبتا از روز کمی امارات اومده و فروشات کلا خوب از نسبتا نگه خب دلیلش چی است دلیلش نمیگم مردم دریشی و پدلون استفاده نمیکنن لباس های افغانی جور میکنن هم پیرانتومان از این لحاظ کلا رو زیافتر استفاده خود تو رو کنم خود اکسکار قنداری زدی اجانا شما هم سرما کردی بله خب و خودت رو چقدر کار میکنی وقت چقدر کار میکنی دول چقدر کار میکنی اگر کار غریبی باشه 400 500 میشه اگر نباشه هم 200 یک نیم ساعت کار غریبی هم تو چندان مزیش نیست خب بازم ناشکری نمیکنیم خوب است از کاربرد راضی است از کاربرد راضی هستم جان خوب است که گزاره میکنیم کاربردتون برکت باشه سلامت باشه تشکر سلامت باشین خوش قدرمنو لیدونکو زموږ بل ګران دوست دلته فکر کوم چې خولۍ او پکولونه خرڅې دي سره خبره اترې کوو سلام بیادر خوب استی شکر به خیر بش خوب استی پښتو میږي او دری دری فارس دری میږي دری میږي خو چطور از کاروبار پکولې ده خوب است شکر است خدای وخت تک زره کلای قندوری را زیات میخرم چی را زیات میخرم خو دغه وختش از طالب اومده فعلا کلای قندوری را کتلونګي زیات میخرم خو باز دای لونګي هم میشه لونګي لونگی از کلا داره خب باز کلاه قنداری را زیاد میخوره خب این کلاه قنداری به ما خوب میگه یعنی آه چرا نمیگه نام خدا ماشاءالله زیاد خوب میگه که بسیار خوبش میگه ایره امی تو پیشم باشه یا بس یا پینه زگه نه پیشت باشه چی گه بس طرف ما بود توفا باشه نه از خودت از زگه چی بکار وردتان برکت باشه بخیر باشه جان جان ډېرو قدرمنو لیدونکو قاري صاحب محترم چې تاسو په تصویر کې ګورئ دام دلته خولۍ خرڅوي دې سره خبرې اترې کوو سلام علیکم قاري صاحب خیر اوسه وروره وعلیکم السلام څنګه د کاروبار مو قاري صاحب شکر دا وروره ښه ده د قندارۍ خولۍ او کاروبار په دې ورځو کې بيخي زیات شوی دی والله مخکې هم خو لږ اوس هم حالات چې لږ ښه شي نور هم به انشاءالله کارونه ښه کېږي او د خولۍ خرڅول او واستل نن بازار لږ ښه ده د مخکرم لږ ګرم دلیل څه دی دلیل خو پته ټول موږ ستا ده دا چې تاولات راغلی دي دا هغه خبره هم ده او ځینې کسان هم دي د دې خولۍ شوقیان دي او هغه پسره یي دلیل هم دغه څوک چې چا چې کله خولۍ نه یې په سر کړې لکه زما غوندې خولۍ په سر کې خو سر ښکاري که نه هو دا خبره واضح ده هو مثلا دا خولۍ اوس ښه ښکاري ولې ولې نه ښه ښکاري ښه ده خایسته ده دا رزقی په نوم یادیږي دا خدای خولۍ ته رزقی وای دا نو قندریانو خولۍ دي قندریانو خولۍ دي دا اوس په لاس ګنډل شوی دي نه دا ماشینی دی بیا د کلاسي او لاسي مشته او هر قسم دی پکې د دې قیمتونه څومره دي دا یاره د سلو نه واخل تر 2.5 3000 پورې رسی 3000 3000 افغانۍ پورې شاوخوا کې 3000 روپۍ څوک خولۍ اخلي والا شوقان دي راځي وو تاسو رښتیا 3000 روپۍ ولا خولۍ هغه یعقوبی په نوم دی خو دا خولۍ لاسي والا دی او شته در سره هغه به مونږ ته وخی خبر نشته تاسو نه ډیره مننه بس مونږ ولاړ شو به خولۍ مو خیر وسه سلام علیکم روز سلام علیکم بخیر است خیر تیاس سلامات زنده باشی چی میکنی جا اینجا کلا فروشی داره کلا فروشی داره کاربرتون چطور است شکر است خوب است از روزای اول که خوب شده یعنی شکر است در حالت خوب است ما که خبر شده میگه کلا قندوری می کلای که مردم پشت زبان استفاده میکنه فروش ازی بخی زیاد شده در این روزا خوبتر است اون نسبت به دغه که وقتا کده اون روز خوبتر است و کل فروش زیاد است یا چی کلا
کلاه قنوری بیشتر است. بیشتر است. بله. دلیلش چی است؟ دلیلش هم اگه گفته اون تو پشتو زبان زیادتر اومدن خوش میکنن، خواب میکنن. با کلاه خوبتر است، سودا میشه، خو مقصد نسبت به کلاه قنوری که کمتره. خب. دلیلش هم اومدن امارات اسلامی است. بله. یعنی مردم مال زیاد پرانت مال استفاده میکنه و کتش باز استالای وطنی و افغانی را میزنه. بله. خوش کار برتون راضی هستین. ان شاء الله تعالی در حال شکر. سلامت باشید. کار برتون برکت. ډیر قدر مونږ لیدون کو بیا مستلی مې شهید اگر اندوس چې تاسو ګورئ دا مې بزرګ او درول ده دغه د خلای اخیستل نه نه وختل چې مرکه وکوم درمو ته درته ولا خلای اخلي سلام رونه جوړي خاص خیرت دې خیر مننه ډیر مننه ژوندې اوسې څه دې کول د خلای دې فکر کوم خوخه کړل بس دا خلای مخکیم دوران راغله ودلته ډیر خلکو په سر ولا پارلمان کې یعنی حتی رئیس جمهور پورې بس مخکینه مور سره شوق د خلای سره وا سلام علیکم په دې ورستیو کې د قندارې خپلې او کاروبار لکه څنګه دی ستاسو په نظر دلیل څه دی والا خبره ده چې بس نوې حکومت راغله د قندارانو یا طالبانو حکومت دا وس خلک کوشش کوي چې همدا خپلې یان وخلې په سر کې همدا و جماعت تخکار او تم راغله چې خپلې وخلې او ځان برابر برابر کې نه ما خو مطلب مخکې نه د خالص سره شوغو دا مطلب په د نوې دولت چراغله طالبانو د دې لپاره نه چې زه اوس واخلم او د دې لپاره په سر کوم بس اول نه مې د خالص سره شوغ خو زړه خولې به لګ ډېر زړه شوې نه وب سره غلې او بس دا د پښتنو تقریبا شان او شان دا نو بس هغه د پانه مننه مننه تاسو نه دغه قدر مونږ لیدونکو دا ګران دوستم خلې لاس کې نیولې د غواړي خلې واخلې نو ګورو چې کومه خلې خوخه کړې ده او قیمته څومره ده خوخه شوې ده او کنه ده سلام رور جوړي خیر اوسې تاسو خیر ان شاء الله جوړې خیرت ده ډیر مننه تاسو نوم منم زایر ده د غزنی ولایت اوسېدونکو يم او راغلم کابل ته د خلې می خوخه شو بس غواړم زړه خلې ځان تر وې دا خلې راونی سي نو دا خلې دی ولا خوخه شو بس دا نو اوس قندارای مور ده دا ځوانان ډیر سر کوي او په دې ورسته کې خدا قندارای خلې او کاروبار به ډیر شوې مده ارم داسې بوله په کولو کاروبار ختم شو خلې کاروبار شروع شو یو وخت په کولو نو کاګه کاګه په سره ول نو ساغه بن شو لاره قندارای خلې راغله قندارای خلې په سر کوي اوس خلې ګل سره د دې قیمت ته مر درته وایله اندې قیمت نه یو نیم سل افغانۍ ویلې یو نیم سل افغانۍ نو راو دي نو لکه نه اوس به رانی سي یا راو سي رانی سم بس دا اوس ان شاء الله اتمن رانی سي اتمن رانی قسم دې کړې او بس تاسو نه کوم وره کی تا نه ډېره مننه سلامت دې اوس تاسو مننه خانو ډیرو قدر مونږ لیدونکو دا اوس مونږ د نن ورځې خیر راپور چې تاسو ترانه حضور ته وړاندې کو او مونږ د نن ورځې موضوع تاسو ډیر پوهیږئ چې قندارې خولې و نو دا اوس مونږ د نن ورځې خیر راپور چې تاسو ترانه حضور ته وړاندې کو تر بل لا پور تاسو په لوي بخون کې خدای سپارم الله مو مل شي